یہاں سے عرفات کا آغاز ہو جاتا ہے، حدود حرم سے ہم نکل گئے، یہ جامع ام القرآن ہے، ام القرآن یونیورسٹی ہے، یہاں سے واپس میں، یہ ابھی میں حرم سے باہر نکلا، حدود حرم سے بسم الله الله اكبر ولله الحمد بسم الله الله اكبر ولله الحمد
دلته به خلک بیا موسکی دا زه پکې بیا کی تواب پکې تواب غره کا تو واجب نفل دا بیریر یو ته جوړ کړی دی نه پس دا نفل لگا کړی او دا زه یو ته زمزم می خو دی دی زمزم دلته کې زمزم سکی دا زمزم بره پکې کار کیږي د کنسټرکشن وغیرہ کار کیږي چې موږ پکې وځو دا زمزم روانو کہاں لے کر یار دا پکی زمزم ابری فرسٹ فلور تھا دا صفا مروا صحیح دا پارا برا خاطری صفا مروا صحیح طرف تھا بر چھت ہے کنسٹرکشن کار مار پکی کی صحیح طرف تھا خلق روان دے صحیح
ਉਹਦੀ ਤਰਫ ਪੁੱਤ ਦਾ ਹਲਾਰ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਅਰਜ਼ੇ ਬੇਰੀ ਉਹਦੀ ਲਗੀ ਜਿਹੜੀ ਸਫ਼ਾ ਆਵਾਜ਼ ਦਿੱਤੀ ਜਿਹਨੇ ਕੀ ਸਫ਼ਾ ਪਹਾੜੀ ਦਾ ਮੁਖਤ ਹਰਮ ਦਾਲਾ ਰਪਕੀ ਦਾ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਕਮ ਬਾਇਕ ਜਿਹਦੀ ਆ ਸਕੂਟਰੀ ਦਾ ਉਹਦਾ ਭਾਰਾ ਜੋੜਦਾ ਕਮ ਖਲਕ 'ਚ ਕਦੇ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਿਕ ਬਾਈਕ ਬਣਦੇ ਸਹੀ ਕਈ ਦਸਪਾ ਮਰਵਾ ਦਾ ਬਾਕਾਇਦਾ ਦੀ ਪੇਮੈਂਟ ਕਈ ਸਕੂਟਰੀ ਦੀ ਦਰਸ਼ਨ ਲੇਟ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਵਧੀ ਕੇ ਲਗ ਰਫਤਾਰ ਤੇਜ਼ ਵੱਲ ਪਕਾਰੀ ਆ ਮੰਡ ਵੱਲ ਪਕਾਰੀ ਰੱਬੇ ਫਿਰ ਵਰਹਮ ਰੱਬੇ ਫਿਰ ਵਰਹਮ ਵਾਲਾ ਅੰਤਲ ਆਜ਼ੂ ਵਾਲਾ ਕਰਮ ਰੱਬੇ ਫਿਰ ਵਰਹਮ ਅੰਤਲ ਆਜ਼ੂ ਵਾਲਾ ਕਰਮ ਰੱਬੇ ਫਿਰ ਵਰਹਮ ਅੰਤਲ ਆਜ਼ੂ ਵਾਲਾ ਕਰਮ ਰੱਬੇ ਫਿਰ ਵਰਹਮ ਅੰਤਲ ਆਜ਼ੂ ਵਾਲਾ ਕਰਮ ਦਾ ਕਿ ਆਗਜ਼ੇ ਚਪਦੀ ਕਿ ਲਗਾ ਰਫਤਾਰ ਸੇਵਾ ਕੋਲ ਵਾੜੀ ਮੰਡ ਵਾਹਲ ਵਾੜੀ ਦਾ ਕੰਮ ਲੇਟ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੀ ਸ਼ਨਸ਼ਨ ਸਪਾ ਮਾਰਵਾ ਸਹੀ ਦੌਰਾਨ ਕਿ ਦਿਲ ਤੋਂ ਹਮ ਉਬ ਮੇ ਲਵੇਗੀ ਯੋ ਕਸੇ ਹੋ ਤੋ ਵਧਣ ਵਾਲੇ ਮਾਹ ਕੇ ਹੋਦਲ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਬੰਦ ਹੋ ਬਸ ਕਿ ਹੋ ਸੋ ਤਾ ਬੇਰੀਅਰ ਲਗੋ ਵਾਲੀ ਦੀ ਨੇ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਲੈਸ ਮਰਵਾ ਤਰਫ ਤੋਂ ਰਵਾਨੀਅਮ ਸਪਾ ਨਾ ਬਸ ਸਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੇ ਮਰਵਾ ਬਈ ਖਤਮੇ ਸਪਾ ਤਰਫ ਤੋਂ ਸਕੂਟਰੀ ਰਵਾਨੀ ਹੋਈ ਸੋਚ ਪਦੇ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਿਕ ਸਕੂਟਰ ਉਹ ਬੰਦ ਚੱਕਰ ਹੀ ਲੱਗੇ ਉਹ ਪਦੇ ਬੰਦ ਚੱਕਰ ਹੀ ਲੱਗੇ ਦਾ ਮਰਵਾ ਪਹਾੜੀ ਦਾ ਉਸ ਵਕਤ ਸੁੱਖ ਨਾ ਭਰੀ ਬੇਰੀਅਲ ਬੇਰੀਅਲ ਹੀ ਵਤ ਲਗੋਲੀ ਦੀ ਦਾ ਮਰਵਾ ਪਹਾੜੀ ਦਾ ਸਪਾ ਨੇ ਜੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਸੀ ਆਪਾਂ ਮਰਵਾ ਬਾਂਧੀ ਯੋ ਚੱਕਰ ਪੂਰੇ ਸੀ ਦਾ ਮਰਵਾ ਦਾ ਉਹਦੇ ਤੇ ਹਮਦਾ ਬੇਰੀਅਲੀ ਲਗੋਲੀ ਦੀ ਆਓ ਸੋ ਕੋ ਤਫਰੀ ਦੀ ਨਾ ਦੀ ਜੀ ਨੇ ਬਲ ਚੱਕਰ ਸ਼ੁਰੂ ਸੀ ਕਿਸਮ ਚੀ ਦਾ ਅਲੱਗ ਰਵਾਨ ਨੇ ਦੀ ਜੀ ਨਾ ਡਬਲ ਚੱਕਰ ਆਵਾਜ਼ ਵਸ਼ੀ ਦਾ ਸਪਾ ਤਰਫ ਤੋਂ ਚੱਕਰ ਦੇ ਨੋ ਦਾ ਉਹ ਚੱਕਰ ਹੀ
د سپانا د مروا پورې یو چکر، د مروا نه د سپا پورې بیا دویم چکر، دا ټوټل اووه چکر یې پوره کولی. په منځ کې چې کوم شنه لیټونه لګېدل دي په هغې کې زنانه خپل رفتار زیات کی، او نارینه چې دي هغه منډه وهي. ډېر زیات تیز رفتاری خو نه ده پکار. بہرحال لگا رفتار پکی زیاتول پکاری. دا د سپانا دا د مروانا سپا ترپتا کمزے کی چ منڈوال پکاری آ رہے. رب اغفر وارحم انت العز والاکرم، رب اغفر وارحم انت العز والاکرم، رب اغفر وارحم انت الاعز والاكرم، رب اغفر وارحم انت الاعز والاكرم، رب اغفر وارحم انت الاعز والاكرم، رب اغفر وارحم انت الاعز والاكرم. دا دا مروا طرف نه را روان دي. د سپا پهاړې ته خو به مخکې مونږ ختو، خلک به ورته غاته خو وسې ورته شیشې لګولې، بیریلې لګولې، هر څه یې بند کړي دي. د منځ کې دا چې کوم دی کم د بجلی کم ګاډي چلي د هغو لپاره دا لاره ده. او بیا داسې مروا طرف ته خلک چکر له روان شي، او چې چکر کله ختم کړي مکمل په دې ګیټ باندې بیا دا خلک وځي او خپلو خپلو ځایونو ته ځي. دا ګیټ نمبر 13 دی. خروج ما ته مېرې نه پې لیکلی. دا پکې حمامونه دي. خالی پراته دی، خالی پراته دی. دا کم حمامونه چې دي داسې ویلې کېږي چې په دې کې دا بوجهل للی وجو دا کورونه وو، نو دلته کې وایي دا حمامونه جوړ شوي دي. د دې نه شاته مکتب دی، هغې له هم ورځم. دا هغه مکتب دی خو که خوا ځم بیا راته لانجه جوړېږي، بیا واپس نه شم راتلی. خو دا هغه مکتب دی چې وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته پیدا شوی وو. جائے پیدائشی رسول اس پکی مکتبہ دا دفتر دے، پکی کتابوں نے متابوں ہو دا پکی دی. دی سر متصل دا یہ تدا ابو جہل امامن ہوئی، او دا ہا غزے دے کمزے کی چاہ کرین رارتا ہو شیو پا دے ترپ پان دے کرین رارتا ہو شیو شاید چی 2015 نو آغا ردی غولی نتلو. دا هغه ځای دی په کوم ځای کې چې کرین ولاړو، پورټیبل کرین، د دنیا د ټول نه اوږد کرین. او هغه داسې پا
په دې طرف باندې ورغه دا د صفا مروه چت ته او په دې چت لپاسه هغه ورغه او په غولي کې دنه چې چا تواب کو هغه ټول زخمیان کړه او بعضی کسان پکې جو شهیدان هم شو ډیر خلک پکې زخمیان شو د چا پک اعضا خراب شوي وو د چا لاس کټ شوي د چا خپې کټ شوي نو دا هغه ایریا ده او دا پکې کینګ پیلس دی او دغه طرف ته هغه مکتبه ده او دا د ابوجهل لري حمامونه دې طرف ته د هغوی په نوم مشهور دی وای دلته د هغوی کور نو نو دا هغه ځای دی چې په دې ځای کې کرین راولېدلی و شاید چې 2015 و د دنیا د ټولو نه اوږد ترین کرین و او ډېر غټ نقصان یې کړی او د هغې نه پس چې حالات خراب شوي جو بیا لا تر اوسه پورې ځای له نه دي راغلي دا پکې د کلاک ټاور لاندې چې کله عمرو کې د نایانو دکانونه دي دلته کې او څه هوټلی موټلی پکې هم دي او څه دکانونه پکې هم کولاو دي نو دا دلته کې بیا یخته وړکو څوک چې عمر وکړي دا یو متم پکې هم کولاو دی دی ماشاءالله انڈین پاکستانی خوراکونه پکې دي او دلته بیا یخته واړه کېږي جگہ ہے